د ګناهونو نه توبه ویستل دا په مسلمان فرض دی. ځکه الله جل شانه مؤمنانو نه امر کوي چې مؤمنانو توبوا الى الله توبه نصوحا. الله جل شانه مسلمانانو نه امر کوي اے مسلمانانو تاسو الله له توبه وباسئ او داسې توبه چې هغه رښتونې او خالصه توبه. نن مسلمان په خپل ګناه فخر کوي، نن مسلمان توبه پیژني نه، او مسلمان د الله جل شانه د احکاماتو نه ځان نه خبروي. معززو توبه ډېر لوی څیز دی چې کله مسلمان د خپلو ګناهونو باندې پښیمانه شي او الله طرف ته رجوع وکړي، نو الله تعالی دغه مسلمان توبه خامخا قبلوي، خو داسې توبه چې هغه رښتینې او خالصه توبه وي. الله معززو الله جل شانه قرآن کې بل ځای کې فرمایي وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون. اے مؤمنانو تاسو الله لا رجوع وکړئ، د خپلو ګناهونو نه توبه وباسئ، شاید چې تاسو کامیاب شئ. نو د انسان د کامیابۍ راز معززو الله له رجوع کول دي، د الله نه بخشش غوښتل دي، په خپلو ګناهونو باندې پښیمانه کېدل دي. که مسلمان دا صفت په ځان کې پیدا نه کړي، د الله نه د عفو غوښتلو صفت په ځان کې پیدا نه کړي، معززو دغه مسلمان کامیاب نه ده، که مسلمان ناکام. الله به تعالی بخښنه وکړي، خو ته خو د تعالی نه بخښنه وغواړې. الله به تعالی ستا په ګناهونو باندې عفو کرم راکاږي، خو چې ته الله له رجوع وکړې، الله له زاری وکړې، که ته الله نه غواړې نو الله ستا ګناهونه څنګه ختم کړي؟ ته الله نه وغواړه، الله به ستا ګناهونه ختم کړي. ځکه الله فرمایي، خپله فرمایي قرآن کې الله فرمایي وکان الله غفورا رحیما، الله بخونکی مهربانه ذات. الله تعالی د خپل بنده د رجوع په انتظار کې ناست چې دغه مسلمان به کله د خپلو ګناهونو توبه وباسي او زما طرف نه به کله رجوع کوي چې زه ګناهونه معاف کړم. خو مسلمان غافل دی، مسلمان سره د خبرې حیثیت نشته، اهمیت نشته. خو معززو هغه مسلمان چې دغه ګناهونه وي او په دنیا کې توبه نه وي ویستې د خپلو ګناهونو، بخښنه نه وي غوښتې، معززو دغه مسلمان له به د محشر په میدان کې بیا توبې اهمیت او قدر معلوم شي. نو هر مسلمان له پکار ده چې هغه الله طرف له رجوع وکړي او د مرګ نه مخکې د خپلو ګناهونو بخښنه د الله نه وغواړي.